چې وسړي په بټي کې کار کوي د ګيره سوځي بازو چې وسړي د جيب سو کار کوي او په دې ګيره کې جيب سن خړي بازو چې وسړي د رنگ کار کوي او د ګيره کې د رنگ خړي او پاګي کې چې دی د تینرو تیزاب او د قسم شینه استعمالیږي او د ګيره د رنگ سپینې او بس بس لنډو ته د وه هو ځل دي نه کیږي یې را شي زره ته خیمه د شي ځوانان چې ګيره په سینه پرته یې لمنډه پوره سینه ته ډکې شي د جیب سو کاروم کوي د رنگو کاروم کوي د بټۍ کاروم کوي هر کار کوي او خپله ګيره د سینې تیم دیم د سینې ته ډکې شي هیڅ مشکل وته نه دي څه په وایي چې زړه مې وته نه کیږي او دې څه په وایي چې بس نشه مې منلای نو اوس د سکل څه باندې ګوري کله یو کله بازو دې کې جدي نه داني راخیږي دلته چې د کوم د ګیرو ولا ناس د غټ غټ ګیري دوی نه به تپوس وي کوم یو داني راخیږي د جی خارخ پر ځي وي خارخ پر ځي د سر په دې خو چې ته خارخ را لګی چې کټای کی هغې له خو تیل را غواړي د یو ملک نه او د بل ملک نه چې د کوم ولیدلي چې دا راوخیږي او الله چې کوم لیږولي دي د هغې د راخیجولو کوشش کوي او الله چې کوم راخیجوي یو په هغې پورې نښتی لرې کوي ما و منلی وای چې ستا په دې ږیره کې دانې راخیږي که ستا په سر کې دانې راختلې او ما ته لیدلی وای مخ دي سر دې هم دې شي سپا وي لکه څنګه چې دې مخ سپا دی نو ما به منلی وای چې یاره ده په دې سرمن کې څه دانې راخیږي نو ځکه یې نه د سر ویښته شته او نه ږیره شته او نه برید شته خو مشکل دا دی چې برید یې برابر دي او د سر ویښته برابر دي او دانې صرف په ږیره کې راخیږي او یا دغه ځای ګرېږي بس او یا په دغه ځای خیرخ راځي ده طول باني إنما كان قول المؤمنين اللاوي مؤمنان تشكلوا ليش تدا حكم دا الله دي أو دا حكم دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دي ندا قوي ويناسي سمعنا وأطعنا من قواور دا أو من بيسكو من بيعملكو خبرة خدمشو خجي دا استرسو دا بلاني معاملات دا سودي دا مكوا دي برايش نا کبل پرز دې ما په سرش او غریب او کده په سرش او کده لړ شو کې د اوس دې حکم ته تیار نه دي چې زه شریعت ته حکم ومنم نه دې کله یو باندې جوړی کله بل بس خبرې زه بینو ملګری وډی رسپی نه دی وی خو څه کوم د موږ په دې زموري دغه دې دین به بینو واځي خبره وکړه